سخوري چې دومره تکړه شوی ماشاءالله نزا بس اسم نخرم بس اسم نخرې کنه بس دا سی وایا وای بس نخرم اسم اسم نخرم بس بیا ته خلک لانجی جوړي بیا ته لانجی ته نه جوړي بس مړ ما ته خو خوشحالي محسوس کیږي او زه خو خوشحالي یم کنه وای ور پسې ما خو نو ته نه چې نه نه خو چې بس راک چې ما ته ما پیژنې منوال چې لکه دا ګلالۍ ده کنه صحیح لکه ما به خلک ډیر خلک د خبرو نه پیژنې صحیح دی دا راته وایه چې سټایل مایل اوس څوک دي ځان نه کتلی چې میک اپ آرټسټ یا میک اپ آرټسټ که نه خپل یې بس سټایل انتخاب کې نه نه میک اپ میک اپ زنه کو ها یاره هغه پهله پروګرام کې مې میک اپ کړ کنه بیا زه ډیره زیاته خپوم ولی نو بس کنه خپوم چې دا مې د ځان نه سره جوړ کړی هغه وړه غونده کې نه چې جوړه شوې او داسې ده ړومبۍ انټرویو او بیا مې داسې خندل ما یې خدای دا مې د ځان نه سره جوړ کړی هغه داسې لانجه دای چې دا چې کوم په دن سټوډیو کې لایټونه زیات دي که نه نو کای کې د میک اپ خپل د آوټ ډور والو که نه هغه بیا بد لګي ما سره میک اپ ډېر زیات مزه کوي هم نه ما ته خلک وایي ستا ساده لوک زمونږ لکه لکه ما ته ډېر زما تروریان وایي چې ستا ساده لوک مزیدار راځي که نه په سکرین باندې نو زما سره میک اپ خوند نه کوي